السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرین رنیم فامرړم د نشپې دوه بجو خبرې ساته نن سه شنبه د 1401 مریض کال د اقربې لړم د میاشتې اتم او دروان 2013 د کال د اکتوبر د میاشتې دې شمېشته خپل کې هم د خبرنو سر ټکی مرستیال او سرپرست ولی وای دولتي درې باید دروان مالی کال پر مختی بودیجه په مصرف ورسوي مرستیال او سرپرست ولی د تیرو پارلماني ټاکنو د ښه خبري پوښښ په مخه د ټولو نړیوالو او محلي رسنیو له هڅو مننه او ستاینه وکړه او د کندهار قومي مشران غوي حکومت دی د کندهار مرستیال ولی او امنیتي مسؤلین تقدیر کړي اوس هم بشپړ خبرونه مرستیال او سرپرست ولی وای د مالی کال تر ختمېدو مخکې باید دولتي ادارې خپله پرمختیايي بودیجه په مصرف ورسوي مرستیال او سرپرست ولی عبدالحنان منیب د دې تر څنګ وویل د وچکالۍ له امله زموږ ولسونه متضرر سوي دي او عاجلو مرستو ته اړتیا لري چې باید جدي توجه ورته وسي په ورته وخت کې د مرستندوی موسسو استازو وویل د غریبو او د پیښو د قربانیانو سره د مرستې پوره امادګي لري او پر وخت به ورته لازمي مرستې ورسوي احمد ششدا په دې اړه نور جزئیات راکوي مرستیال او سرپرست ولی عبدالحنان منیب د پیښو په وړاندې د مبارزې ریاست لخوا د اضطراري غونډې ګډونوالو ته په غونډه کې د روان مالي کال د پرمختیايي بودیجې د مصرف په تړاو یو لړ لازمي سپارښتنې وکړې او وی ویل چې هر هغه اداره چې د روان مالي کال په لړ کې ورته پرمختیايي بودیجه منظور شوې ده دنده لري چې د روان مالي کال تر پایه یې په مصرف ورسوي تر څو په بېلابېلو برخو کې زموږ د ولسونو اساسي ضرورتونه پراسی په غونډه کې مرستیال او سرپرست ولی عبدالحنان منیب د مرستندوی مؤسساتو استازو ته لارښوونه وکړه چې د خپلو مرستو پر مهال د لومړیتوب په یو شمېر ولسوالیو او ښار کې وچکالۍ ته ورکړي د هغه په خبره وچکالۍ اساسي ستونزه ده او د دې ستونزې د له منځه وړلو په موخه ولایتي اداره تل هڅه او کوشش کوي په غونډه کې ښاغلي منیب د مرستندوی مؤسساتو استازو ته لارښوونه وکړه چې خپلې مرستې د ولایتي ادارې سره په ګډه همغږي تر مستحقو او غریبو کورنیو پورې ورسوي هغه زیاته کړه مرستې چې یو شمېر مؤسسات او ریاستونه په پلان کې لري د مالی کال تر ختمه دی تر ولسونو او غریبو ښاریانو پورې په متوازن ډول ورسوي په دغه استراري غونډه کې د پیښو پر وړاندې د چمتووالي او مبارزې ریاست رئیس مسعود احمد پښتون وویل د دغه ریاست لخوا په روان کال کې 1,400 غریبو کورنیو ته 12 کلمه خوراکي او غیر خوراکي توکي ورکول سوي همدارنګه د دغه ریاست یو شمېر نورو همکارو مؤسسو په همکارۍ 314 غریبو کورنیو ته 25 کلمه مرستې چې نقدې پیسې هم پکې شامل دي توزیع کړي دي همدارنګه په غونډه کې د یو شمېر مؤسساتو استازو ډاډ څرګند کړ چې په پوره هڅه او سره به د وچکالۍ ستونزې ته د حل لار مومي او نوموړی ستونزه به له منځه وړي پاته دي نوي چې په دغه غونډه کې ولسوالیو ته د مرستو د لیږد پر قرارداد هم بحث وسو او په اړه یې لازمي پریکړې وسوې مرستیال او سرپرست ولی وای په ولسوالۍ کې د ولسونو ستونزو ته پر وخت لاسرسی وسي د کندهار سرپرست او مرستیال ولی عبدالحنان منیب د ولسوالانو سره د یوې غونډې پر مهال په ولسوالۍ کې وچکالۍ ځپلو سیمو ته د ژر تر ژر اولنۍ مرستې ورسیږي نوموړي ولسوالانو ته لارښوونه وکړه چې په ولسوالۍ کې د مرستندوی مؤسساتو سره همکاري وکړي یو ځل بیا احمد ششداب له نورو جزئیاتو سره په غونډه کې سرپرست ولی عبدالحنان منیب د ټولو ولسوالانو او د ولسوالیو له اوسیدونکو څخه مننه وکړه چې په پارلماني ټاکنو کې یې په پراخه کچه ګډون وکړ او په دې برخه کې یې زموږ د شهیدانو ارمانونه پوره کړه هغه زیاته کړه د هیواد دښمنانو غوښتل چې نوموړی پروسه د خنډ سره مخ کړي خو د امنیتي ځواکونو په میړانه او د ولسونو په همکارۍ دغه پروسه په ډاډمنه فضا کې په بریالي توګه تر سره سوه ښاغلي منیب ټولو ولسوالانو ته سپارښتنه وکړه چې په ولسوالۍ کې د خلکو ستونزو ته پر وخت رسیدګي وکړي همدارنګه ښاغلي منیب د مؤسساتو مسؤلینو او یو شمېر رئیسانو ته لارښوونه وکړه چې په ولسوالۍ کې د وچکالیو د پولو او غریبو کورنیو سره اړینې مرستې وکړي په غونډه کې مرستیال او سرپرست ولی عبدالحنان منیب د پوایدامي رئیس ته لارښوونه وکړه چې د کندهار او روزګان سړک د جوړېدو چارې چټکې کړي تر څو چارې ژر تر ژره بشپړې او د خلکو پر مخ ګټې اخیستنې ته وسپارل سي په نوموړې غونډه کې د زراعت رئیس حافظ الله سیدی وویل مرکزي ادارې د زراعت په برخه کې 1300 متریکه ټنه کیمیاوي سره او اصلاح شوي تخمونه مرسته کړې چې په نږدې راتلونکي کې به یې پر بزګرانو وویشي
د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس محمد نسیم ایوبی وویل په راتلونکي کې د وچکالۍ د له منځه وړلو په موخه څلوېښت کوچني چکډمونه په پلان کې لري چې یو شمېر ولسوالیو کې به یې جوړ کړي. هغه زیاته کړه د یونیسف مرستندویه موسسې په همکارۍ به په شاولي کوټ ولسوالۍ کې د اوبو څو شبکې هم جوړې کړي. مرستیال او سرفرس ولی د تیرو پارلماني ټاکنو د ښه خبري پوشش په موخه د ټولو نړیوالو او محلي رسنیو له هڅو مننه وکړه. د کندهار مرستیال او سرفرس ولی عبدالحنان منیب د سې شنبې په ورځ د محلي او نړیوالو رسنیو د مسؤلینو او خبریالانو سره د یوې غونډې پر مهال د پارلماني ټاکنو د ښه خبري پوشش او ستونزو د راپورته کولو په پار د خبریالانو سره مننه وکړه او په دې برخه کې د هغوی هڅې وستایلې. مرستیال او سرپرس ولی دغه راز په دې غونډه کې وویل چې په شخصي لګښت به د شهید خبریال عبدالمنان ارغن مور او پلار د عمرې حج لپاره واستوي. په دې اړه فهم وکړئ د روزدینه یزي رپورټ. دغستان غونډه د سېشنبه په ورځ د ولایت مقام د غونډو په تالار کې د مرستیال او سرپرست والي عبدالحنان منی په مشرۍ جوړه شوې وه چې پر مهال د اطلاعاتو او کلتور ریاست رئیس او د ټولو محلي او نړیوالو رسنیو مسؤلینو او خبریالانو ګډون کړی و. په دغه غونډه کې لومړی د ولایت مقام د تیرې پیښې شهیدانو او زخمیانو ته د دعا لاسونه لپس و. شهیدانو ته د جنت فردوس او ټپیانو ته د ژر روغتیا غوښتنه وسوه. مرستیال او سرپرست والي عبدالحنان منی په دغه ستاین غونډه کې په تیرو ټاکنو کې د محلي او نړیوالو رسنیو خبریالان د شر ول ادا کولو په موخه وستایل او وی ویل چې ستاسو په مټ د تیرو ټاکنو پروسې ته ښه انعکاس ورکول سو چې پر اساس یې ولس پکښې په پراخه کچه برخه واخیستل. ښاغلي منیب خوشي وښودل چې د ولایتي ادارې استازو د رسنیو مسؤلینو د امنیتي ارګانونو استازو او عامو ولسونو په دغه ملي مسایلو کې په پراخه کچه برخه واخیستل او خپل ملي مسؤلیت یې ادا کړ. مرستیال او سرپرست والی وویل د خبریالانو د غوښتنو پر اساس چې د ولایتي ادارې څخه د شهید ارغن د سرپنا او یو واټ د هغه په نوم د نومولو په موخه کړی و. په نوم یې د واټ نومول مخکې سوي او د سرپنا لپاره یې د افکو کمپنۍ سره خبرې کړي چې د هغوی لخوا هم مثبت جواب ورکول سوی دی. همدارنګه سرپرست والی زیاته کړه چې په خپل شخصي لګښت به د شهید ارغند والدین سعودي عربستان ته د عمرې حج ادا کولو په موخه واستوي. مرستیال او سرپرست والی عبدالحنان منیب وویل د جمهور رئیس په هدایت او د کندهار د ولسونو په غوښتنه به د کندهار ښار یو مشهوره جاده د هیواد د خپلواکۍ د ملي اتل شهید ستر پاسوال عبدالرزاق اڅکزي په نوم ونوموي تر څو د دې اتل شهید یاد او کارنامې یاد ساتل سوي وي. په دغه غونډه کې یو شمېر خبریالانو د مرستیال او سرپرست والی عبدالحنان منیب ستاینه وکړه چې په سختو حالاتو کې د کندهار حالت کابو کړی او دښمن ته د دې موقع نه ده پیدا سوی چې په داسې حساسو شرایطو کې خپل شوم هدف لاسته راوړي. همدارنګه هغوی د مرستیال والی عبدالحنان منیب څخه ځانګړې مننه وکړه چې د شهید ارغن لپاره د واټ سرپنا او د والدینو لپاره د عمرې حج د ادا کولو زمینه برابره کړې ده. نوموړو خبریالانو د ولایتي ادارې څخه غوښتنه وکړه چې د کندهار د ملي امنیت د مخکنی رئیس شهید مومن حسین خیل او د کندهار ملي راډیو تلویزیون د تکړه کیمرمین محمد سلیم رحیم په نوم هم یو واټ ونوموي تر څو د هغوی له قربانۍ څخه هم قدردانۍ وسي چې ورسره سم د مرستیال والی عبدالحنان منیب لخوا د پوره همکاري ډاډ ورکول سو. د احمد شاه بابا د کور او شاوخوا څوارلس کورونو د استملاک چارې بشپړې سوي. د کندهار مرستیال او سرپرست والي عبدالحنان منیب د سې شنبې په ورځ د احمد شاه بابا د کور او شاوخوا اړوند څوارلس کورونو له مالکینو سره ولیدل. ښاغلي منیب وویل د یادو څوارلسو کورونو د استملاک چارې په بشپړ ډول پای ته رسېدلي او ولایتي اداره به د ښاروالۍ سره په ګډه د کورونو مالکینو ته د استملاک اړوند پیسې وسپاري. سرپرست والي د احمد شاه بابا د کور او شاوخوا اړوند د ټولو کورونو د استملاک په برخه کې د مرکزي ولایتي ادارې اړوند ادارو له همکارۍ مننه وکړه او د دغه کورونو د تاریخي ارزښت د ښه ساتلو په موخه د یادو کورونو د استملاک اړوند خبرې وکړې. سرپرست ښاروال محمد نسیم رضایي وویل د احمد شاه بابا د کور اړوند اتلس کورونه دي چې باید استملاک سي. د په خبره د اوس لپاره د څوارلسو کورونو چارې بشپړې سوي او د پاتې څلورو کورونو چارې هم په چټکۍ سره روانې دي. په کندهار کې عامې روغتیا او پوهنې ریاستونو په ګډه د لاس مینځلو نړیواله ورځ ولمانځل. د سې شنبې په ورځ د عامې روغتیا پوهنې او ښځو چارو ریاستونو مسؤلینو او د یادو ریاستونو سره د همکارو موسساتو استازو د یوې غونډې پر مهال د لاس مینځلو نړیواله ورځ ولمانځل او د کورنۍ او مشرانو په شمول یې پر میندو غږ وکړ چې په ماشومانو کې د بېلابېلو ساري ناروغیو د مخنیوي لپاره خپل کوچنیان د لاس مینځلو پر مهال د صابون د استعمال سره عادت کړي تر څو د ماشومانو وجود ته د امراضو د انتقال مخه ونیول سي. احمد بهیر احمدي بشپړ رپورټ وړاندې کوي.
د اکتوبر 15مه چې د لاس منځلو د نړیوال ورځ سره برابر ده د هیواد په ټولو ولایتونو او همدارنګه د نړۍ په 15 هیوادونو کې لمانځل کیږي تر څو خلک په دې پوه کړل سي چې د لاسونو څخه د ماشومان وجود ته بیلابیل ساري ناروغي انتقالېدای سي او د کورنۍ مشران کولای سي د یادو ناروغیو د مخنیوي لپاره تر ټولو اسانه لار په صابون سره د لاس پرېولو په مرسته د ساري ناروغیو د انتقال مخنیوي وکړي. په جوړه سوې غونډه کې د عامې روغتیا رئیس ډاکټر عبدالکریم پخلا وویل چې د ماشومانو په سالم روزنه کې میندې ډیر رول لري او دوی کولای سي خپل اولادونه په صابون سره په لاس مینځلو عادت کړي تر څو د ډیرو ساري ناروغیو د انتقال مخه نیول سوي وي. پخلا وویل په صابون سره لاس پرېولو په نړۍ کې 44% د اسهال ناروغي، 40% د سینه بغل ناروغي او تر ډیره په ماشومانو کې خوارځواکي کمه کړې ده. د لاسونو پرېول د صابون سره د اسهال واقعیت 44% کموي. د لاسونو پرېول د صابون او اوبو سره تنفسي ناروغۍ لکه سینه بغل 40% کموي. د لاسونو پرېول د صابون په واسطه د خوارځواکۍ پیښې کموي او د کوچنیانو په سالمه وده کې کومک کوي. د پوهنې رئیس عبدالقادر پیوستون لومړی د همدې ورځې په مناسبت د پوهنې د وزیر رالېږل سوی پیغام کې رات کړ او ویې ویل چې د ماشومانو د ښې زده کړې لپاره د هغوی روغتیا او سالم صحت مهم دی او په خبره د پوهنې وزارت د زده کوونکو د سالم روغتیا په موخه د صحي اوبو برابرول، د صحي حفظ الصحې په اړه معلومات، د تشنابونو جوړول او انجونو ته د البندازول، پولیک اسید او د اوسپنې ګولۍ ورکول د مهمو پروګرامونو څخه دي. په ښوونځي کې د صحي اوبو برابرول، د سټنډردو تشنابونو جوړول، د ښځینه زده کوونکو لپاره د حفظ الصحې اسانتیاوې برابرول، د اوسپنې او فولیک اسید او البندازول ټابلیټونو ویش، د پیغامونو د خپرېدو له لارې د ساري او مکروبي ناروغیو د خپرېدو مخنیوی او په دې برخه کې د ورکشاپونو جوړول د پوهنې وزارت له مهمو او اساسي دندو څخه بلل کیږي. د شودو چارو رئیس رکیه تکزی وویل چې ریاست یې په ټولو هغو برخو کې مرسته کوي چې د مور او ماشوم ژوند په صحیح برخه کې تضمینوي او په دې برخه کې د عامه پوهاوي د پروګرامونو او د بشپړې همکارۍ ډاډ څرګند کړ. موږ به دا پیامونه دغه ټول مسایل به موږ ته هغه خویندې چې دوی په کورونو کې دي د دوی د غوږو ورسو تر څو دغه بعضې مسایل یا ځینې زکتونه یا ځینې لاس پرېولو یا د کورنۍ ټولو وجود پاکېدل لاستن د کور پاکېدل دا ټوله دوی په پام کې ونیسي دغه ټول مسایل دوی مراعت کړي تر څو یوه سالمه ټولنه یې رامنځته کړي. د یونیسف په استازیتوب مدینه حکمت د خپل اړخه ډاډ څرګند کړ چې د ماشومانو د روغتیا د تضمین په برخه کې د دوی مرستې دوام لري او هڅه کوي تر څو د اړوند ریاستونو سره په همکارۍ د مور او ماشوم د روغتیا لپاره بیلابیل پروګرامونه په لار واچوي. د ډیرو هغه مصارفو نه چې موږ وروسته په تداوي مصرفوو هغه ښه دی چې موږ په وقایه مصرف کړو، لکه څنګه چې موږ شعار لرو چې وقایه د تداوي څخه او معالجې څخه بهتره ده. نو په دې خاطر ده چې موږ داسې ورځې لمانځو، غونډې نیسو، خلک پکې راټولوو، پیغامونه ورکوو د رسنۍ د طریقه تر څو د دې مسالې په اهمیت خلک پوه شي او هغه وروسته بوج چې د معالجې په خاطر موږ باندې راځي اقتصادي بوج هغې نه مخکې د مخکې موږ مخنیوی کړی. باید وویل سي چې د روغتیا ریاست مسؤلین په ټینګار سره لارښوونه کوي تر څو د کورنۍ مشران خپلو ماشومانو او ښځو ته پر وخت واکسینونه تطبیق کړي او په خبره چې د مور او ماشوم د روغتیا لپاره واکسینونه پر وخت لګول د هر ډول خطرناکو ناروغیو د پر وخت مخنیوي سبب کیږي. په کندهار کې یو شمېر قومي مشرانو د جمهور رئیس محمد اشرف غنی، اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله او نورو لوړپوړو دولتي چارواکو او سیاسي څیرو څخه مننه وکړه چې د کندهار سره یې په وروستۍ لویه غمیزه کې ګډون او غم شریکي وکړل. قومي مشرانو د دې تر څنګ د جمهور رئیس محمد اشرف غنی څخه غوښتنه وکړه چې د کندهار ولایت مقام، مرستیال او امنیتي مسؤلین تقدیر کړي، ځکه هغوی په سختو حالاتو کې د کندهار امنیتي او اداري وضعیت کنټرول کړی دی. نور حال زموږ د همکار عبدالقیم شکوري په خپل راپور کې راکوي. یو شمیر قومي مشرانو د یوې غونډې پر مهال د ملي وحدت حکومت څخه ځانګړې مننه وکړه چې د کندهار په وروستۍ لویه غمیزه کې ګډون او غمشریکي وکړل. یادو قومي مشرانو د جمهور رئیس څخه غوښتنه وکړه چې د ولایت مقام مرستیال عبدالحنان منیب، د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله اطرافي، د 215 اتل کلوردو او 404 میوند زون مرستیالان دي تقدیر کړي، ځکه هغوی په ډیرو سختو حالاتو کې د کندهار ولایت امنیت د یوې ښې رهبرۍ لاندې تامین کړی وو. نوموړو کسانو د دې ترڅنګ د ملي وحدت حکومت د لوړپوړو مسؤلینو څخه غوښتنه وکړه چې د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر رحمت الله اطرافي دي
پر خپل ځای پاتې سي او د ملي امنیت مرستیال جنرال غفار خان دی د کندهار د ملي امنیت د رئیس په توګه وټاکل سي، ځکه نوموړي کسان د کندهار ولایت د اراضی سره پوره بلدتیا لري او د امنیت په تامین کې ښه کاري تجربه لري. جمهور رئیس څخه چې دغه سرپرست والی صاحب د قلوردو مرستیال صاحب معصوم صاحب ستانکزی او ټیم او د کندهار د ملي امنیت لومړی مرستیال او د امنیت امیر اطرافي صاحب تقدیر سي، اطرافي دي پر خپل ځای پاتې سي. اطرافي صاحب د ولسونو او ښه مدیریت درلودونکو دی، د ولسونو سره همکاري پوره همکاري ورسره لري. او پر جنرال صاحب غفار خان د ملي امنیت لومړی مرستیال دي موږ ته د کندهار د ملي امنیت د رئیس په حیث باندې وټاکي چې د ستراتیژي ولسونو منطقې او حالات سره بلدي او پر خپل پرسونل ښه مدیر دی او ښه حاکمیت لري. مرستیال والی صاحب عبدالحنان منیب د ملي امنیت لومړی مرستیال غفار خان او همداشان د امنیت قمندانۍ امیر امنیت اطرافي صاحب لپاره مو دا وغوښتل چې دوی باید تقدیر سي. پی صاحب د کندهار د ولس په غوښتنه د کندهار د ولس په خوښه پر خپل ځای او پر خپل مقام پاتې سي. صاحب جمهور څخه دا غوښتنه کوو چې دا د تغییر او تبدیل اصل دی اوس په کندهار کې نه تطبیقوي، ځکه چې دا ولس نه غواړي، دا د ولس غوښتنه ده. ولسونه غواړي چې دی پر خپل ځای باندې باقی پاتې سي. رئیس جمهور څخه او د لوړو چارواکو څخه دا خواهش لرو او دا غوښتنه جنیکو چې نور دي مثلا د تغییرات او تبدیلات په نظامی ارګانو کې تر ډیره وخت نه راولي، ځکه چې دوی استخباراتي شبکې یا مثلا هغه سیستم چې عملیاتي یا د دې استخباراتي سیستم هغه ټول فلج کیږي، ځکه چې حکم خلق د دوی سره فرابطه کې هغه رابطه شکیږي. نو زه د رئیس جمهور څخه دا غوښتنه کوم چې دا اطرافي صاحب تغییر او تبدیل چې بل ځای ته واستوي وظیفه ورته ورکړي، شاید په کندهار کې امنیت نور هم خراب شي. د یادونې وړ ده چې د غونډې په وروستیو کې د شهید لوی پاسوال عبدالرازق تر څنګ د هیواد په لاره کې ټولو شهیدانو ته دعاګانې وسوې او د الله جل جلاله له درباره یې په هیواد کې د تلپاتې سولې او امنیت راوستلو غوښتنه وکړه. شرافیکو مدیریت ناوی محصلینو ته د موټر چلونې لایسنسونه ورکړل. د کندهار شرافیکو مدیر سمنوال عبدالحمید وایي دوی هڅه کوي په تعلیمي او خدماتي ادارو کې محصلینو او کارمندانو ته زمینه برابره کړي چې د ټرافیکي اصولو په اړه معلومات زده کړي او لایسنسونه ترلاسه کړي. نثار احمد احمدي په دې اړه نور حال په خپل راپور کې راکوي. د کندهار د ټرافیک مدیریت په وروستي اقدام کې د ملالۍ پوهنتون استادانو او محصلینو ته په خپل اداره کې د 15 ورځنی روزنیز کورس په ترڅ کې ناویاتونو ته د ټرافیکي اصولو او مقرراتو په اړه زده کړې ورکړي او د سیشن به په ورځ ورته د یو لړ مراسمو په ترڅ کې لیسانسونه ورکړل. د ټرافیکو مدیر سمنوال عبدالحمید وایي دوی هڅه کوي تر څو نورو تعلیمي ادارو کې هم ورته کورسونه دایر او هغه کسانو ته د موټر چلونې قانوني جوازونه یا لیسانسونه ورکړي چې تر دې مهاله ځینې محروم دي. یو اصولو څلور نفره شاګردان په دغه کورس کې شمولیت کړی وو چې په هغه جمله کې لس نفره ناکامه دي او 15 نفره غیر حاضر دي او موږ د ټولو شاعرانو څخه او د ټولو د کندهار پوهنتون څخه د میرویس نیکه پوهنتون څخه د معارف څخه د ټولو څخه دا غوښتنه لرو چې دغسې زمینه و شاګردان ته لکه ملالۍ پوهنتون چې دایره کړې ده دی به ټوله زموږ څخه غوښتنه وکړي چې موږ دوی ته خپل ترافیکي پولیس یا استادان ورواستو او شاګردان ته ترافیکي اصول یا لیسنسونه توضیح کړي. مراسمو کښې د یاد پوهنتون رئیس پوهنیار عبدالملک نیازي هم د نور په استازیتوب خبرې وکړې او د موټر چلونې لپاره لیسنس لرل خورا اړین او مهم وبلل. هغه هیله وکړل تر څو دې پروسې ته نور هم پراختیا ورکړل سي او ټول هغه چلوونکي په ټرافیکي اصولو پوه شي چې نقلیه وسایط چلوي. دغه 15 ورځې چې موږ دلته تیرې کړلې نو په دې کې ځینې داسې موارد دي چې هغه ډیر مهم وو او د دوی د درسونو په نتیجه کې مو دا پایلې ترلاسه کړې چې زموږ په افغانستان کې ډیر زیات ټکرونه او ډیرې حادثې چې کیږي هغه په دوو مواردو کې کیږي. یو د سبقت په حالت کې چې هغوی دغه د سبقت حالت موږ ته واقعي ډیر تشریح کړ او بل هم په دغه څلور لارې کې چې څوک راځي په دغه اړه باندې دوی ډیر زیات فوکس کوو
لوحی دی مثلا مختلفی دی کی ډیر زیات همکاری وکول موږ سره د یادونی ورده چې د نوموړي په هنتون د ادارې لوري د ترافیک مدیریت هغه استادانو ته ستاین لیکونه هم ورکړل سوچی د یاد کورس په دایره ولوکشي مرسته کړې و. خصوصي ټلیفوني شبکې له هلمند د مخابراتي انتنونه انتقالوي. د هلمند د مخابراتو رئیس وایي اکثره شخصي ټلیفوني شبکې له هلمند تیښته کوي او خپل انتنونه انتقالوي. د ده په وینا دلته د وسلوالو مخالفینو له خوا پر خصوصي شبکو بندیز زیاته موده ونیول چې له امله یې د هغوی د بې ځایه لګښتونو کچه لوړه سوې ده. عبدالرحیم مطمئن نور حال له هلمند راکوي. د هلمند د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي رئیس امید الله ظهیر وایي په دې وروستیو کې یو شمیر مخابراتي شبکو خپل انتنونه ټول کړي دي او نورو ولایت ته انتقال کړي دي. د ده په وینا د وسلوالو مخالفینو لخوا هلمند کې پر مخابراتي شبکو بندیز موده زیاته سوه، ځکه نو د دې خصوصي شبکو عاید نسته خو لګښتونه یې روان دي. د دې څخه علاوه متاسفانه چې دغه بندښت منفي تاثیر اچولی پر خصوصي شرکتو باندې، اکثره شبکې خپل انتنونه د هلمند څخه وړي نور ولایتو ته، وایي چې نور موږ ته ګټه نه کوي، د فعالیت اجازه نه راکول کیږي، کرایې او هغه معاشونه د ګاردانو راباندې تاوانیږي. نو خپل انتنونه اکثره وړي دي او اوس هم د فرار په حالت کې دي. د مخابراتو د رئیس په وینا دولت پر خصوصي شبکو هیڅ ډول فشار نه راولي او نه هم هغوی مجبوروي چې په هیواد کې له پانګونې ډډه وکړي. د ده په وینا د دولت دنده دا ده چې هغوی ته د کار زمینه برابره کړي. ظهیر وایي د شبکو تړل او بندول د وسلوالو مخالفینو په پریکړې اړه لري، ځکه دوی ګواښ کړی دی او په ځینې لرې پرتو سیمو کې د انتنونو ویجاړونې ته لاسرسی لري. بل پلو د هلمند خلک او مدني فعالان له وسلوالو طالبانو غواړي چې نور دغه خصوصي شبکو ته د فعالیت اجازه ورکړي. د دوی په وینا ټلیفوني شبکې په ټول افغانستان کې آزاد فعالیت لري، یوازې پر هلمند تړل سوي دي، چې له امله د هلمند سوداګرو او خلکو ته سخت زیانونه اوښتي دي. ټلیفوني شبکو بندېدل په واقعیت سره د دې ولس سره ظلم دی، د دې خلکو سره ظلم دی، سخت ظلم دی. تا لیدلی په شوراف کې ټلیفوني شبکې کار کوي، اما متاسفانه د لشکرګاه ښار کې ټلیفوني شبکې کار که چیرې دا طالب بندې کړي، نو طالب په شوراف کې څنګه خدا د هلمند اریازي ده، د هلمند قلمرو دی، په هغه ځای کې کار کوي او دلته کار نه کوي. نو موږ پاتې کېږو نه، موږ دا ږغ پورته کوو لکه څنګه چې نورو وویل، کېدای سي په نوې هفته کې موږ دغه نورې شبکې چې دي، که د بیسیم دي، که د روشن دي او که د اتصالات، هغه خادې وتړو نور او یا اور راچوو. شبکو بندښت خلکو ته ډېرې ستونزې راولاړې کړي دي، په خاص ډول تجاران ته. هغه تجاران د دغه ځای څخه خپل سرمایه تقریبا څه نا څه نور ولایتو ته انتقال کړل، په دې خاطر باندې چې دلته د ټلیفون نه شتون و، د دوی تجارت و دغه ټوله په اصلاح پر انټرنیټ و پر هغه ټلیفوني شبکې باندې وده. نو دا د هلمند تجارانو ته، د هلمند ولسونو ته په واقعیت سره ډېر غټ مشکل دی. د یادونې وړ ده چې هلمند کې څلور خصوصي شبکې نږدې دوه میاشتې مخه د طالبانو د ګواښونو له امله خپل فعالیت درولې دي او خلک اوس مهال یوازې له سلام دولتي شبکې څخه کار اخلي، چې د کار کیفیت یې هم خورا ټیټ دی. پتمن لیدونکو شراغلاس اوس هم فهم وکړئ د کندهار د اوبو رسولو ریاست خبرتیا ته. د کندهار ښار د ټولو هغه مشترکینو ته چې د څښاک اوبو د غیر میټري عددي نلونو څخه ګټه پورته کوي خبر ورکول کیږي چې د 1401 کال تر پایه پورې خپل عددي نلونه په میټري تبدیل کړي. هر هغه عددي مشتری چې خپله د باقیدارې د تصفیې لپاره مراجعه کوي د تیرو کلونو بقایات یې د 1401 کال تر پایه پورې معاف او له 1401 کال څخه بیا تر 1401 کال پورې خپل پاته بقایات تحویل کړي. درنو مشترکینو، ستاسو سره د مرستې په ډول که چیرې تاسو دغه د وروستیو کلونو پاته بقایات د ټیټ اقتصاد له امله پر یوه ځای نسي تحویلولی، کولی سي چې په کښتونو یې تحویل کړي. اوس هم د هوا حالات لرو چې زما همکاری وړاندې کوي. سلام دوستانو، پام وکړئ د چهارشنبه د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار اسمان لمر ته سوزخیل وړه درجه 6.2 ټایه بولس. هلمند
اسمان لمر ته تودوخه لوړه درجه 24 زابل اسمان لمر ته تودوخه لوړه درجه 20 روزګان باران ته تودوخه لوړه درجه 19 هرات اسمان سایزه ورځ ته تودوخه لوړه درجه 14 سلور ننګرهار باران ته تودوخه لوړه درجه 25 شپاړس او مزار شریف باران ته تودوخه لوړه درجه 14 اته دوستانو دا د هوا حالات بیا فورې ښه وخت ولرئ. خبرونه او راپورونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا او پاملرنې مننه. شي چاري.